ډیسپلن په والا خبرې نو ګوره تاسو په ځان له ځان له کلاسونو کې ودرېږئ ښه پوره امپروومنټ وشو مطلب هغه بدرنګي غونډه کې ختمه شوه خو نور هم ډېر څه زده کوونکي دي نو په ټټور نه اول د کلاس روم صفایي لکه ما هغه بله ورځ یو څو کلاسونو ته ویزټ وکړو نو حالات چې کوم دی هغه تسلي بخش نه و ګوره بچو که تاسو ښه شهریان جوړېدل غواړئ ښه انسانان جوړېدل غواړئ نو په ځان کې به ډیسپلین راولئ او اولنی کار دا دی د کلاس روم چې ستاسو کلاس روم صفایي ګوره دا کلاس کور مونږ باوند کړی دی دی به صفایي کوي خو داسې نه چې ته په دې کلاس روم چې څښاکې دا ته څښاکې صحیح شو نو اولنی زه زما کلاس ټیچر صاحب او نور ټیچر سبجیکټ ټیچر صاحبان چې کوم دي هغوی ته دا خاص دی چې اول چې کوم دی تاسو ځای د شروع کولو نه مخکې د صفایي جایزه اخلئ او بل ما تاسو ته ویلي دي که نه چې مونږ خو د دې خبرې قایل نه یو چې یاره څوک به راځي افسر به راځي سیکټري به راځي ډسټرکټ ایجوکیشن افسر به راځي او مونږ به د هغه د یاره دا کار کړو زه خو د دې قایل نه یم خو هغه چا ته ویم چې که څوک راشي نو چې څوک لکه د دې خبرې قایل چې په خپل ذوق او په خپل شوق او په خپل اخلاص معنې کار نه کوي نو هغوی ته ویم چې یاره خیر دی د دې افسرانو د یاره نه چې کوم دی دا کوی بله ورځ به شرمېدلې درته مووی چې دا ستاسو د صفایي حال دی چې هلکانو کاغذونه غورځولي مطلب لږ نه ښه ډېر نو داسې چې کوم دی نو دا کم از کم دا نور نه دي په کار کلاس روم به بالکل صفا په کاري تاسو ته وایم چې تاسو دا صفایي چې کوم ده که نه دا د دې یرې نه مه کوئ دا تربیت واخلئ کوم قوم چې د یرې نه ښه کار کوي هغه د پیسې قوم هم یا خو ولامي هغه د ځناورو په مقام وي نو تاسو د ځناور ته دې مقام نه راوځئ لږ د انسان دې مقام ته راشئ او مطلب کم ښه کار چې دی کم لرننګ چې دی لرننګ هم چې کوم دی ته په څه کوه زده کړه کوه په شوق یې کوه په مینه باندې کوه په اخلاص باندې کوه په کومو خلکو کې چې اخلاص وي الله تعالی هم چې کوم دی نو هغوی له ډېر لوی مقام ورکوي هغوی له ډېر عزت ورکوي نو دا خبره چې کوم دی تاسو په ذهن کې خېده د دې نه علاوه دا کوم ماحول چې دی دا بهر چې ته ګرځې راګرځې دلته به هم کاغذ نه غورځې کوم هلک ولیدلی شو نو لکه دا اوس زموږ مجبوري ده ورنه مونږ خلک په دې قایله کوو چې ته په مینه کار کوه په ذوق باندې کار کوه دا صفایي هم چې کوم دی ته په مینه کوه او ما درته د صفایي هغه فلاسفي ویلې ده چې دا شعورو ده دا آغاز دی تا چې دا صفایي ونه کړه ستا په شخصیت کې پازیټیو چینج در سره راتلی نشي چې ستا کلاس روم صفا نه دی ته صفا نه یې صحیح ده ستا کتاب ستا بستا ستا کپړې دا صفا نه دي نو ته به نورې صفایانې څنګه وکړې هغه روحاني صفایي به څنګه وکړې نفرت په ځانه څنګه لرې کې حسد په څنګه لرې کې تکبر په څنګه لرې کې صحیح ده نو دا آغاز دی آغاز بلې یوه خبره دا کوم که نه چې ډسپلین په خلکو کې راځي خو چې کله په هغه خلکو کې ډسپلین راځي کوم چې انټرنسیکلی موټیویټډ د انټرنسیکلی موټیویټډ دا مطلب دی چې ته د زړه نه وې چې زه دې چینج شم تا هیڅوک نشي چینج کولی نه دې دا ډیپارټمنټ چینج کولی شي نه دې پرنسپل چینج کولی شي نه دې استاد چینج کولی شي چې ته پخپله ورنه غواړې که ته چینج کېږې ته به د پرشر لاندې چینج کېږي د پرشر لاندې چینج کېدل چینج کېدل نه دي د پرشر لاندې خر پیشو هر یو شی چې کوم دی که نه سپی غوی دا هم د پرشر لاندې چینج کېږي په هغه کې هم دغه چینج ته انسان یې په ځان کې انسانیت پیدا کړه مینه پیدا کړه د دې لرنګ سره دا ستا چې کوم دی الما میټر دی دا ستا مادر علمي ده د دې قدر وکړه او د دې د صفایي خیال وساته صحیح شو او په ځان کې اخلاص پیدا کړه او د ځان هغه ناکامه سړی مه جوړوه چې هر وخت چې کوم دی نو لکه د کام چوری کې د کار نه ځان تختې کار نه کې مطلب دا دی چې ته ریډنګ رایټنګ نه کې خپل هومورک چې کوم دی نو په صحیح طریقه باندې نه کې نو دا د ناکام ترینو خلکو عادت دی چې دی په شکوي شکایتونه کوي دی په جړاګانې کوي دی به د دې خپل ناکامۍ ذمہ دار چې کوم دی بل څوک پکړي الان کې دا دی په خپله دی ګوره یوه خبره زده کړه ځان سره روزانه وایه که فرض کړه په تا کې څه ناکامي چې آی ایم مای سیلف ریسپانسیبل فار آل مای فالتس فار آل مای ایر ریسپانسیبلټی نو اخلاص په ځان کې پیدا کړئ دې ته د اخلاص ضرورت دی دا خبره به ختمې کړم د رحمان بابا شعر راته را یاد شو ډېر ښه چې څه عجب بلند مقام دی د اخلاص
سه عجب بلند مقام ده ده اخلاص چه جهان وارا غلام ده ده اخلاص کلزمکی و اسمان ته خطل گراندی دا سفر په یو ګام ده اخلاص